Assalamu alaikum students. نن زمونږ ټاپک چې دی لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن په دې کې موږ درې ویلیو پک شو اټم ویلو مالیکول او کمپاوند موږ ویلیو درې لیولز پکې موږ ویلیو اوس فورث نمبر لیول چې دی زموږ سره ارګانیلیز دي وي سب سیلولر پارټیکل میډ اف بایو مالیکول دا چې دی ارګانیلی چې دا سب سیلولر پارټیکل دی او د څه نه جوړ دي د مالیکول نه جوړ دي د بایو مالیکول نه جوړ دي ایچ ارګانیلی پرفارم پارټیکولر فنکشن هر یو ارګانیلی چې دی ارګانیلیز چې دی نو هغه پارټیکولر یو خاص مخصوص کار کوي فار ایگزامپل مایټوکانډریا ته موږ پاور هاوس اف د سیل وایو اندوپلازمیک ریټیکولم دی دا دواړه چې دی دا د ایگزامپل اف ارګانیلیز دي نمبر زموږ سره راځي سیل چې دی نو دا بیسیک سټرکچر ان فنکشنل یونټ اف لایف دی سټرکچر موږ هغه ته وایو چې د ارګانیزم چې دی دا جوړ هم د سنه دی د سیل نه دی او فنکشنل هم دی ته وایي چې دا سیلز دي دا کار هم کوي ټیک شو جوړ هم د سیل نه دی او کار هم په سیلز باندې کوي نو د دې وجې نه موږ دی ته وایي چې دا سټرکچرل اینډ فنکشنل یونټ اف لایف دی یونیسیلولر ارګانیزم چې دی هغه د یو سیل نه جوړ دي و یونیسیلولر چې دی نو ون سیل خو ټول باډي فنکشن چې دی نو هغه یو سیل کولی شي ملټي سیلولر کې چې دی نو مور لیول اف ارګنایزیشن بایولوژیکل ارګنایزیشن په کې مطلب هغه کې ټیشو یې ارګن سیستم په ملټي سیلولر کې ډیر زیات سیلز راځي شي هغه ټیشو جوړ کړي او بیا ارګن جوړ کړي سیستم جوړ کړي ارګانیزم جوړ کړي ټیک شو د دې نه بل نیکسټ سم سره لیول چې دی نو هغه ټیشو دی ټیشو یې کمبینیشن اف سیمیلر سیلز سیمیلر یو شان سیلونه رايوځي شي ټیک شو یو شان سیلونه رايوځي شي موږ له سره کې کمبینیشن راکې هغه کمبینیشن ته موږ سره وایو ټیشو ورته وي دغه ټیشو چې دی دا سپیسیفیک کار کوي یو خاص کار کوي هر یو کار دغه ټیشو بیا نشي کولی د هر یو سیز دپاره جدا جدا ټیشو وي او هغه جدا جدا کارونه کوي فار ایگزامپل موږ وایو میزوفیل دا په پلانټس کې چې دی دا پرفارم فوټوسینتھیسس میزوفیل چې دی دا ټیشو دی په پلانټ د پلانټ ټیشو چې دی میزوفیل دی او دا څه کوي فوټوسینتھیسس کوي ګلینډولر ټیشو چې دی دا زموږ سره په انیملز کې او دا پروډیوس سیکریشن یا هارمونز چې دی هغه ګلینډولر ټیشو دا پیدا کوي موږ سره 7 نمبر لیول چې دی نو هغه ارګن دی ارګن چې دی ډیفرنٹ ټیشو کمباین and perform specific function مختلف ټیشو رايوځي شي دا سیمیلر ټیشو نه دي دا ډیفرنٹ ټیشو رايوځي شي او سپیسیفیک فنکشن کوي فار ایگزامپل سټمک چې دی زموږ معده چې دی نو هغه د اپیتیلیل او د مسکولر ټیشو نه جوړ دی ټیک شو اپیتیلیل جدا ټیشو دی او مسکولر چې دی نو هغه جدا ټیشو دی خو دا چې رايوځي شو نه د دې معدې بیا کار څه دی دا ډایجیشن اف فوډ کوي ټیک شو نه دا سپیسیفیک فنکشن دا ارګن کوي 8 نمبر لیول زموږ سره چې دی لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن چې دی 8 نمبر لیول چې دی هغه ارګن سیستم دی ډیفرنٹ ارګن کوارډینیټ ان دیئر فنکشن میک ارګن سیستم ګوره مختلف ارګنز رايوځي شي مختلف ارګن رايوځي شي او یو سپیسیفیک کار کوي اقې ته موږ سره مو یو ارګن سیستم وایي فار ایگزامپل موږ وایو سرکولیټری سیستم چې دی که نه سرکولیټری سیستم د بلډ سرکولیشن چې کوم سیستم کوي نو په هغې کې آرټریز دي وینز دي پکې او هارټ دا درې ارګنز دي آرټري وین هارټ دا درې ارګن رايوځي شوي دي او موږ له سرکولیټری سیستم یو سیستم یې راکړی دی نو موږ وایو چې د کمبینیشن اف ارګنز از کالډ ارګن سیستم ټیک شو دغه د دې نه بیا موږ نیکسټ لیول لزو ارګانیزم نو بیا موږ وایو چې ډیفرنٹ ارګن سیستم کمباین ټوګیدر اینډ ورک کوارډینیټلی مختلف ارګن سیستم چې دی نو هغه رايوځي شوي او یو ځای کې کار کوي کوارډینیټلی مطلب په یو ځای باندې کار کوي فار ایگزامپل موږ وایو چې ریسپایریټري سیستم نروس سیستم سرکولیټري سیستم ریپروډکټیو سیستم ډایجسټیو سیستم یو ارګانیزم دی نو په هغې کې دومره ډېر سیستم رايوځي شوي دا سیستم چې دی دا رايوځي شوي دي او موږ یې سره کړی دی ارګانیزم یې راکړی دی په هغې کې ریسپایریټري سیستم نروس سیستم ریسپایریټري سیستم چې دی نروس دی او سرکولیټري سیستم او ریپروډکټیو ډایجسټیو سیستم دا ټول رايوځي شوي دي او موږ یې سره کړی دی ارګانیزم یې راکړی ټیک شو دا زموږ سره 9 نمبر لیول اف ارګنایزیشن شو